Cecala de cricket meciui, beloșa nașcii ugura, dicaneșe ugura, bazoreșe ugura, ciauke betakeșe ugura, pakereșe ugura, har zoișeve. Băs, din an zamane musulmanul, dăve pe cricket, pe meci, pe cătălășe mășgulvi. Că vădi că dau, că zonda, că nardau, că șada, că zonda, că budada, băs, har yo insan cricket meci, o cricket meci, padap intezar șada, ce har ve pe nasibi, că jit ve pe nasibi, ce har ve pe nasibi, că jit ve pe nasibi, ce pada se andas sara, din an zamane musulmanul, pe cricket se mășgulășel, dăde apel tarih na ve خبر دی تاریخ پدا بندی گوادا چه کلا پدا سے انداز سرا مسلمانول پلغویات دشی مشغول شی بے یغ قوم یا ملک شی کست خوڑل دا ولون درو غل دا تاریخ پدا بندی گوادا چه کلا سپین چه پا آبنده و او تصمه کولا ده مسلمانون جندال حرف شویه وا چه کلا ده اسلام جنداز هنه رکی سه دلا چه کلا سپین پا چگا چگا بنده شدل مسجد قرطبا پا چگا چگا بنده شدل مسلمانون ده لوسنا سپین و تا قرطبا و تا پا یک دوران بنده بدشا ده یک زمانه کرکٹه و مقابلش مشغوله و د ایشیانه په مقابله شه مشغوله او د اوس په مقابله شه مشغوله او د باغ دور په مقابله شه مشغوله او چې کله په ترکستان باندې چنگیز خان هلاکوهان او مسلث شل ووینه وبایولې هزار هاوې کسونی شهیدون کړل هر طرف ته ووینه بیدل په یو دوران باندې د بغداد شزاد بد د بغداد شزادګیون د بغداد بدشیون دا د کوتره په مقابله شه مشغوله ای په یو دوران باندې چې کله چنگیز خان مسلط کړه د بغداد بدشیون دا مشغوله ای د اوسه پترا په مقابله شه بغداد په مقابله شه د پلاونی په مقابله شه چې دا حال جوړ شه لہذا چې کله مسلمانانو دا حال جوړ شه په ملک پاکستان شه چې په داسې انداز سره کرکټ ته توجه ورکړل شلا بلر نه دو لر نه دو چې ملک پاکستان وشي کس تو خري نن خو مو ته دا بند افسوس سر درېمي چې ملک پاکستان کرکټ میچ هار کړ کرکٹ میچی ہار کو موتا پدا بند افسوس ویلے نردنیمی چه پا ملک پاکستان شے دے تقوی جنوزا اوتلا تقوی ہار شلا دے اللہ احکام ہار شل دے رب زلجلال محبوب کردگار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم طریقے زبح شلے حیا جنوزا اوتلا رشوتینا عام شل سیدینا عام شل ہار طرف تا دے مسلمان بے عزتی شری شلا دے مسلمان وین بیدل شری شل دے مسلمانان عزتینا تار پتار شل پدا بند موتا افسوس و ارمون ویلے ندرے ری مرداز سے نوی چھ ملک پاکستان دا پدغ میدون شے لون دے روشی اللہ دے ہمیشہ دے پورا جیت پا نصیب لری اللہ دے ہمیشہ دے پورا سر بلاند لری ملک پاکستان سر امیش مینہ کڑی دو و با قیدہ ویائی دیل دیل پاکستان جان جان پاکستان و یود ستا پدا سے انداز سر نا پدا سے انداز سر نا چه ده کرکٹ میش ده وجه نا ده رب زلجلال احکام پا عمال شی ده حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم طریقے زبح شی بے دس کرکٹ میچینا میشتا ندی پچھا